ګران لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه یم مصطفی نصري، ستاسې ورور، ستاسې ملګری. تاسو ټول ته ښه راغلاست وایم د ایډوانس پروډکټ هنټینګ کرایټیریا 11 کلاس ته. امید لرم چې ټول به روغ جوړ یاستئ او د صحت په جامو کې وئ. صحیح ده دوستانو، نن یو نوی کنسپټ سره، یو نوی درس سره راغلی یم. غواړم له تاسو سره شریکم چې پروډکټ هنټینګ کرایټیریا فور پی ایل marketplace USA market. My USA market and PL business model for a hunting criteria. So دا اوس به تاسو سره د individual د business model او د marketplace criteria شریکوم. لومړی د PL ده، صحیح ده. نو د private label د یو general criteria ده. امید لرم چې څه به پرې پوه شئ، یو idea ترې واخلئ. صحیح ده دوستانو. نو general criteria ده، criteria fix نه اوسي. نو هغه ستاسې مایند پورې ډیپینډ کوي چې تاسو څومره منټالیټي پورې ډیپینډ کوي، څومره تکړه یې، هماغومره ښه پروډکټ کرایټیریا تاسو پیدا کولی شئ، ښه پروډکټس پرې. دوستانو کرایټیریا اصل کې داسې حساب لکه ځان دپاره یو اصول کېښودل، یعنې ځان دپاره یو اصول جوړول. صحیح ده. ته وایې چې زه به دې اصولو سره، دې خوبتیا سره زه یو پروډکټ را پیدا کوم، یعنې ښه پروډکټ له ځان دپاره را پیدا کول. صحیح ده. دا ښه پروډکټ له ځان لپاره را پیدا کول چې په امازون کې ریسیل کوي، نو دا تاسو پرسنل ایکسپیرینس پورې ډیپینډ کوي چې څومره تاسو ښه ایکسپیرینس لرئ، نو دومره به تاسو ښه کرایټیریا پروډکټس را پیدا کوي. نو دا کومه کرایټیریا چې دوستانو ما لیکلې دا یو جنرل کرایټیریا ده، جست فور پریکټس، صرف د پریکټس دپاره چې تاسو پرې پوه شئ. صحیح ده دوستانو. نو بیا به تاسو ته د هر یو بزنس ماډل کرایټیریا هم د سره شریکوم. نو شروعات اخلو د لومړۍ نه. اول موږ سره راځي ریویوز must be less than 200. چې ته یو پروډکټ په امازون کې نوی لانچ کوې، نو ستا په مقابله کې باید د نورو پروډکټو ریویو باید کم وي، د 200 نه کم وي. ریونیو must be more than 15,000 to 25,000. چې د دې نه د هغه پروډکټ آمدن زیات وي، چې دومره پیسو پورې هغه سیل کوي، د 15,000 او 25,000 ډالرو ترمنځ. ایوریج پرایس must be 15 to 40. چې دې ریټونو په منځو مابین کې دا پروډکټ وي. مینیمم سرچ والیم 15,000 to unlimited، چې د دې نه پورته هغه سرچ والیم ډېر زیات کېږي. weight must not be more than 2 kg، چې وزن یې د 2 کیلوګرامو نه زیات نه وي. ګوګل ټرینډ کې باید دا پروډکټ ته وګورئ چې هر یو کټګري د ګوګل ټرینډ کې به سمپل راشي، لکه څنګه مې پریویس کلاس کې مې ته ویلي، ته ولیکئ ګوګل ټرینډ کې به دغه پروډکټ کار یو کرایټیریا سره تعلق ساتي، اما بل ته ولیکئ. صحیح ده. دې ویب سایټ ته به راځئ، ګوګل ټرینډ ته. که هغه هر یو پروډکټ د یو ځل راشي دلته چیک کړه، ته به معلوم شي. او مارکیټ پلیس چې هر یو ته هغه ورته سلیکټ کړي. صحیح شو. چې د 15 کالو کې د 25 شوګر آی فریکوینسي must be more than 25 from past year. دا خیر دومره ضرورت نشته، خو دومره خپل ذهن ته پوه شئ چې یو پروډکټ ته لانچ کوي چې هغه باید نه ټرینډینګ وي او نه سیزنل وي. صحیح ده. MZ must not be the seller. امازون په هغه پروډکټ کې باید از سیلر نه وي، په دې چې امازون سره د ما ستا کمپیټیشن نه کېږي. صحیح ده. خپل امازون یو ځان د هغې خپل بزنس، خپل ویب سایټ ده، خپل مالک ده. صحیح ده. نو هغه سره ما ستا کمپیټیشن نه کېږي. په هغه صورت کې کېږي چې زما ستا سیل هم شوی بیا. نو موږ از نیو سیلر تاسو ته وایو چې امازون چې په یو پروډکټ کې یو برانډ، امازون چې په یو پروډکټ کې مه راځئ. نو خیر ده، خو ته خپل برانډ جوړئ، امازون چې په یو پروډکټ کې و د ستا په مقابله کې هغه پروډکټ ته مه راځه. minimum MZ sellers must be 3 in a top 10. صحیح ده دوستانو. صحیح ده چې مطلب 3 سیلر هم پکې امازون باید ټاپ کې اوسي، په هغه لیسټ کې ټاپ 10 کې. نو برانډ nomination if they are less than 3 times، چې باید هغه پروډکټ کې غټ برانډونه نه راغلي. if there is less than 3 times مطلب د 3 ټیم نو کم باید یو پروډکټ دغه کې باید د ستا په مقابله کې باید یو غټ برانډ نه وي، نه یو امازون وي. صحیح ده. خو ته یو خپل برانډ لانچ کوې، امازون کې نوي پروډکټ لانچ کوې، نو باید ستا مقابله کې د غټ برانډونه نه اوسي او امازون نه وي. صحیح ده. The competing products must not be more than 1,000 to 1,500، چې ستا مقابله کې competing products must not be more than، چې د دې نه زیات نه اوسي. صحیح ده. same products د کمپیټیشن باید ډېر زیات کمپیټیشن نه وي. بل لازمي سره د products should not be seasonal or trendy. مخکې مې یادونه وکړه چې پروډکټ ته ځان لپاره سلیکټ کوې، نو ستا خو ټول تمام دی پروډکټ دی، نو داسې پروډکټ سلیکټ کړه چې نه هغه ټرینډینګ وي او نه سیزنل وي.
ټرینډینګ دی چې یو خاص دور اوسي دا پروډکټ دور اوسي او بیا لاړ شي څه دور بیا معلوم نه وي. سیزنل دا چې یو موسم او بل موسم هغه پروډکټ ښه سیل کېږي بیا نه سیل کېږي. نو داسې پروډکټ سلیکټ کړه چې کال 12 میاشتې خپل ځان ته سوچ وکړه چې زه کال 12 میاشتې کوم پروډکټ زه ډېر یوز کوم. زه ورته کوم نمونه اخلم ډیلی بیسس باندې خپل ځان ته سوچ وکړه. ښه چې سهار له خوب نه اوچتېږم یا تر ماسخوتن چې زه ویده کېږم زما کوم پروډکټس ته ډیلی بیسس باندې اړتیا راځي چې ته خپله مینټالټي خپل کنسپټ د کلیر کې په دې خبره باندې بیا ته تکړه سړی. صحیح ده که نه؟ داسې یو مثال مې درکړ. نو ته خپله 40 ساعتو په موده کې چې ته ګوره کوم پروډکټس خوراک څښاک خو خامخا کوو دا پروډکټ سلیکټ کړه. ګروسري پروډکټ شول. همداسې نور انسان پرفیوم عطر استعمالوو ښه خوشبو له موږ نه لاړه شي. همدا مثال ده که نو نور خپل ته سوچ وکړه چې څومره ته تکړه یې. پروډکټ ریټینګ must not be more than 4 چې ستا مقابله کې یو پروډکټ چې باید ریټینګ یې دي 4 نه زیاتې نه وي. اډ ویلو ایډیشن دا داسې مثال لري چې ته یو پروډکټ خرڅوي په امازون باندې او خپل پروډکټ لانچ کړه. یو مثال درکړم دلته څه وخت مخکې ما یو مارکیټ کې یو پروډکټ واخیسته هغه ټوت پیسټ و غاښو برش و کریم و. نو هغه غاښو کریم چې ما خلاص کړ هغه کې ورسره د غاښو برش و. نو زګور هغه کولګیټ په نامه برانډ و. هغه کولګیټ برانډ څه وکړه هغه اوس دلته هغه پروډکټ سره ویلو ایډیشن وکړه. اصل کې خو زما بین موضوع چې یو مال غاښو کریم واخلم زه نو غاښو کریم کې هغه منځ کې چې کوم برش و دی د اډ ویلو ایډیشن وایي. مثال باندې به پوه شوي یاستئ. نو مارکیټ کې چې هغه ما واخیسته نو بیا مې چې خلاص کړه هغه منځ کې ورسره برش هم و. نو زګوره یو پروډکټ سره کولګیټ برانډ څه وکړه ورسره اډ ویلو ایډیشن یې وکړه بل سیم پروډکټ یې ورسره اډ کړی و چې دا پکې هم د یو انسان ضرورت ده. نو زیاتره ته هم داسې وکړه زیاتره ټیم کې ګټې ته هم ډېر مه ګوره. بل یو مثال لکه په پاکستان کې پېښور کې خاصه توګه هم پاکستان کې افغانستان یو کې دلته چې دوایي واخلئ داسې خو ساده مثال درکړم دومره قیمت خو نه لري. دوایي چې واخلئ د کوم شربتونه چې اوسي ګوره دې کې ورکوټې خاشګه اوسي مطلب په دې مطلب خوراک به یې وکړه. صحیح شو. نو دا اډ ویلو ایډیشن راځي. یا نور داسې پروډکټس نور ته سوچ وکړه زندګۍ کې چې داسې پروډکټس راځي. صحیح شو. زیاتره په دې چاینا نه کوم ښه پروډکټس راځي بیا هغه کې اډ ویلو ایډیشن داسې چې یو رقم مواد لکه د خوراک هغه اوسي پروډکټس یا نور پروډکټس اوسي هغه کې یو رقم مواد اچول کېږي چې مطلب دا خراب نه شي. دا ما از اډ ویلو ایډیشن خو خیر نه راځي هغه ایکسټرا هغه ده. خو امید لرم په اډ ویلو ایډیشن پوه شوي یاستئ. نو دوستانو دا مکمل کرایټیریا وه. نو د کرایټیریا سره ما یو بل دلته ډېره ښه کرایټیریا هم لیکلي چې د چا هم په کار وله ده. نو دا به زه د پروډکټ ډسکرپشن کې اډ کړم دې باندې هم سوچ وکړئ. صحیح ده. ډیمانډ اینډ مارکیټ اویلیبلیټي اولنی پوینټ دا چې ټول ټریټ کې پروفیبلیټي ګټه دې باید زیات وسي. بلډینګ کسټمایزیشن پوټینشل او همداسې ورسره لو ریویو ان های سیل ویلاسیټي چې ریویو پې زیات وي ستا په مقابله کې های سیل ویلاسیټي پکې. اف وی اف ان سټوریج فی باید کم وي ډېر غټ پروډکټ نه وسي. کمپلاینس ان ریګولرټي فیکټرز دا هم ورسره ریډ کوي. بیا همداسې سورسینګ ان سپلای چین کنسیډریشن چې سورسینګ دې باید ښه قوي چې ښه برانډ ښه سپلایر دې ورته پیدا کړی برانډ نه ښه سپلایر دې ورته پیدا کړی. صحیح ده که نه؟ همداسې انهینسډ کنټینټ پوټینشل SEO اینډ لیسټینګ ګوره SEO سرچ انجن اپټیمایزیشن ته باید داسې لیست جوړ کړي په امازون کې. صحیح ده. فار ایگزامپل که دا هر یو برانډ ته دلته دا اوپن کړم وزدانۍ کې یو برانډ د دیپو مې یو برانډ د دې لپاره یو لیسټینګ جوړ کړی ته به داسې لیسټینګ جوړئ چې خلک مجبور شي په پروډکټ باندې لیسټینګ کړي. ګوره فرسټ ایمیج باید ستاسو وایټ بیک ګراوند وي چې کله لیسټینګ کوئ. صحیح شو که نه؟ SEO سرچ انجن اپټیمایزیشن لکه څنګه یوټیوب چې یوټیوب کې چې ته راشي اوس ته به امازون دلته سرچ کړي تا سره به ډېر راشي. صحیح ده. نو چې کوم په ټاپ کې تا ته راغله هغه پروډکټ هغه نفر هغه پروډکټ هغه ویډیو دپاره SEO کړې ده SEO. صحیح ده دوستانو. نو بل ورسره راځي سسټینیبلیټي ان سوشل امپیکټ سوشل امپیکټ باندې څه تاثیر لري. ایکو فرینډلي صحیح ده. لو ریټرن ریټس چې باید ریټرنس په پروډکټس باندې ډېر نه وي. فیوچر سکیلیبلیټي مطلب په فیوچر هم باید هغه ته څه پروفیټ. ګوره by focusing on these advanced product hunting criteria you can find products that not only meet current market demand. خبره پوهېږي. ګوره by focusing on these advanced product hunting criteria چې په دې باندې تاسو فوکس وکړئ. صحیح ده. on the advanced product hunting criteria you can find products that not only meet current market demand باید داسې مارکیټ پیدا نه کړي چې دا اوسې ډیمانډ وي but also have a long term growth in potential ټول عمر دپاره ستا کې ستا پروډکټ دې سیل کېږي to generate solid profit چې هغه پروفیټ مارجن هغه کې in Amazon competitive landscape. صحیح شو. دا نور انشاءالله زه د دې ویډیو په ډسکرپشن کې تاسو سره اډ کړم. بیا هم کوم ځای کې نه پوه شوي
ما څخه پوښتنه وکړئ. ګوره ویډیوګانې ځان سره شریکوئ له نورو ملګرو څخه چې نور خلک له دې نه استفاده واخلي. امید لرم په درس باندې پوه شوي یاستئ. دا ګوره بیا هم زه درته وایم دا یو جنرال کرایټیریا وه. کرایټیریا تاسو چینج کولی هم شئ. ګوره دوستانو تاسو دا پیل یو ځل بیا درته وایم پرایویټ لیبل چې ده دا خبره مخکې هم درته وکړه چې دا ډېر د صبر بزنس ده. دې کې به صبر کوئ. پرایویټ لیبل چې څوک هغه ملګري پرایویټ لیبل کوي. بل که یو نفر پرایویټ لیبل زده کړي د پرایویټ لیبل از ا وی سرویسز هم هغه نفر بیا ورکولی شي. سیده پرایویټ لیبل یا دې په فایور اپورک باندې خپل ګیګ اپلوډ کړه چې زما دا ایکسپیرینس ده. ډېر خلک دي پرایویټ لیبل لپاره کسان غواړي چې ورسره کار وکړي. نو ته پرایویټ لیبل مکمل جوړ کړه، خپل مایند سیټ د مکمل جوړ کړه، کنسیپټ دې خپل پې کلیر کړه، امازون ښه نه ښه ویډیوګانې پې سرچ کړه. زما دومره معلوماتو له تاسو سره مې په پښتو ژبه کې شریکه، نو ما نه تاسو تکړه شئ، ما نه نور ښه زده کوئ. صحیح ده که نه؟ نو تاسو از وی سرویسز هم ورکولی شئ چې کله ستاسو پرایویټ لیبل زده وي. ګوره پرایویټ لیبل باندې په ورکوټي ټاسک باندې ډېر زیات خلک رفعې ورکوي چې مطلب یو کار ورته وکړي، یو نیو لیسټینګ ورته وکړي، یا پی پی سی کمپین یو ایډس ورته په یو پروډکټ باندې رن کړي. دا زده کړه، همداسې نیو لیسټینګ به پروډکټ دپاره څنګه جوړوئ دا زده کړه. صحیح شو که نه دوستانو؟ نو د پرایویټ لیبل چې څومره ریلیټډ کارونه دي مکمل زده کړه. بیا که هم د چا یو نفر سرویسز په کار وي ته ورسره رابطه کوه که نه. صحیح شوه؟ نو مننه کوم. بیا هم کوم ځای نه پوه شوئ ما نه پوښتنه وکئ. هر ځای اوسئ ښاد اباد او بریالي اوسئ. کوشش وکړئ ویډیوګانو له ملګرو سره شریک کړئ. ډېره مننه، خوشحاله اوسئ.